خبر زما په سر کې د سوال نه و هغه خبر زما په سر کې د سوال نه و هغه به نه و ما غوندې دیواله نه و یا به په ما پسې خفه یا به بل څه چلو یا به په ما پسې خفه یا به بل څه چلو خو چې ډولۍ ته ورختل نه پکاله نه وه ګېډې وړی شم لو کولی شم په ګوټ کې خیم ګېډه وړی شم لو کولی شم په ګوټ کې خیم زما واسې په نصیب کې کلیواله نه وه هغه خیال وه د مخکې نه ډاډه اوسېده هغه خیال وه د مخکې نه ډاډه اوسېده هغه چې تله هغه زما غوندې بدحاله نه وه زلمی به چا راپارول چې دلته جنګ وګټي زلمی به چا راپارول چې دلته جنګ وګټي چې نایله د سواته لاړه ملاله نه وه هغه اکثر به یې خندل چې بنګړي چا لاغه ماتا سر به یې خندل چې بنګړي چا لاخلی نن چې ته نه وې نو نن هغه بنګړي واله نه وه ماتا اکثر به یې خندل چې بنګړي چا لاخلی نن چې ته نه وې نو نن هغه بنګړي واله نه وه زما حال ته قتل منصور غلی شولا زما حال ته قتل منصور غلی شولا خو یم چې هڅه خو راغلی زما حاله نه وه